بسم الله الرحمن الرحیم درنو هیوادوالو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د تاریخ په بهیر کې افغانستان د اوازو او هغه سیاست قربانی دی چې بنیاد یې یوازې بې بنسټه ګنګوسی دی خوشبختانه چې افغانان خاصتا ځوان کل نور د اوازو پر ځای معتبر مدرک ته مراجعه کوي دا تحول دی موږ ټولو ته مبارک دی له تیرو درې ورځو راهیسې د ځینو هغه رسنیو له ادرسه چې په افغانستان کې تر فشار لاندې دي زیات بې بنسټه تبلیغات په هند کې د افغانستان د سفارت د رهبرۍ او خاصتا زما په اړه کوي که څه هم زه مکلف نه یم چې د مجهولو ادرسونو اتهاماتو ته جواب ووایم خو د خپل درانه ولس د تشویش د رفع کولو په خاطر زما د ماموریت په جریان کې د خپلو وطنوالو د ارادې او اعتبار هر ډول مرجع ته د حساب ورکولو لپاره تیار یم درنو هیوادوالو نږدې درې اونۍ مخکې زه له هند څخه بیرون په یو سفر وم او زما د عدم موجودیت څخه په استفاده سره د سفارت یو کارمن د قادر شاه په نوم د هند د بهرنیو چارو وزارت ته ځان د طالبانو لخوا د ټولو ډیپلوماټیکو نورمونو خلاف د سرپرست په صفت معرفي کړی و نوموړی کس چې سفارت ته د بیا داخلېدو هڅه وکړه د سفارت د همکارانو لخوا ورته اجازه ورنکړله شوه موږ پر دې باندې یقین لرو چې هند د افغانستان تاریخي اړیکو ته په کتو به د هند دولت د افغانستان د ولس د ارادې او ډیپلوماټیکو اصولو سره سم د قادر شاه په اړه چې اوس هیڅ راز دنده په سفارت کې نه لري تصمیم نیسي زه په هند کې د افغانستان د لوی سفارت چارې د خپلو قدرمنو ډیپلوماټانو او همکارانو سره پر مخ وړم او ټول هغه شایعات ردوم چې ځینو رسنیو له ادرسه په ټولو جورنالیستیکو اصولو او قوانینو خلاف زموږ له نظر اغستو بغیر نشر شوي دي د 2021 کال د اګست 15 وروسته زموږ هیڅ راز رسمي او ډیپلوماټیکه اړیکه د طالبانو سره نشته خو زموږ د خدمت مرجع د افغانستان درون ولس دی چې هم په تیر او هم به په راتلونکي کې د دوی د خدمت څخه دریغ ونه کړو اجازه راکړئ د خپلو ټولو همکارانو او په هند کې له میشتو وطنوالو څخه د زړه له کومې مننه وکړم چې په دې سخت حالت کې خپل مسؤلیت په پوره ایمانداری سره اجرا کړی دی په هند کې د افغانستان د لوی سفارت ملکیت د افغانستان د درانه اولس شتمني ده او زموږ د ټولو یو لوی ارزښت دی د دې ملکیت په اړه هر راز معامله او ورته نور نشرات یوازې هغه ناوړه تبلیغات دي چې د افغانستان پرستیج ته لویه صدمه رسوي او زه هیله لرم چې دغه ناوړه نشراتو څخه پرهیز وشي زه د سفارت د رهبرۍ په استازولۍ خپلو درنو هیوادوالو ته ډاډ ورکوم چې په دې سخت حالت کې مو هدف یوازې او یوازې د خپلو وطنوالو هوسایي ده او تر دې ورهاخوا بل هدف زموږ په فکر مردود دی زه پر دې باندې یقین لرم چې زموږ ټول اجراءات به تاریخ په خپله حافظه کې وساتي افغانستان دې سرلوړی وي